درانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبري لنډیز کې ستاسو کوربه اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. یوناما وایي د کوکنار کښت او د نشه یي موادو قاچاق د افغانستان او نړۍ ثبات ته ګواښ دی. د ملګرو ملتونو ځانګړي استازی دیبورا لاینز له نړیوالې ټولنې غواړي چې له نشه یي موادو سره په ګډه مبارزه وکړي او د نامشروع اقتصاد د ودې مخه ونیسي، ځکه د دې په وینا دا ویره شته چې نشه یي مواد د سولې تر تړون وروسته هم د افغانستان سوله او امنیت تهدید کړي. اروپایي ټولنې د کرونا ضد واکسین د تولید پر زیاتولو موافقه وکړه. د اروپایي ټولنې غړي هیوادونو په یوه آنلاین سرمشریزه کې له کرونا وبا څخه د خلاصون په لارو چارو خبرې وکړې. د اروپایي کمیسیون مشر په یوه ټویټ کې ویلي اروپایي ټولنه له ډسمبر میاشتې راهیسې درې دېرش هیوادونو ته د واکسین اووه میلیونه دوز صادره کړي دي. جرمني په افغانستان کې خپل پوځي حضور وغځاوه. په افغانستان کې د جرمني پوځي ماموریت د مارچ پر 1 پای ته رسیږي. د جرمني پارلمان د پنجشنبې په ورځ هغه لایحه تصویب کړه چې په افغانستان کې د شاوخوا 1400 جرمني سرتیرو پاتې کېدل تاییدوي. او په ترکیه کې د افغانستان سفیر وایي چې د استانبول ناسته به اوربند ته لاره هواره کړي.